يا رسول الله وبعد سورة لقمان نلسم آيات رسيدلو من وداغين بعد الله رب العزت مشركان تدعوت وركرد جل الشركنا توبو باسي او زورنا وركرد جل الله دمر نعمتنا در كرد وتاسو داغيبا وجود دل توحيدنا ماني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض أي نقول تاسو چی بے شک اللہ تابی کری تا سلر آغا سا چی پاسمانونو کی آغا سا چی بزمک کی دی واسبغ علیکم نعمه ظاہرتا و باطنا او پورا کری دی پتا سو نعمتو نخبل خکارا و پٹ ہر قسم نعمت اللہ منگ ترا کرے خکارا او پٹ نعمتو نا او دزمک اسمانونو کی جسے دی اللہ زمانگ دا پارا مسخر کری نو منگ تا بکی دا شکر دعوت تے او دا چی دا توحید لار مضبوط را ونیسو او مشرکانو تا دا توحید کافرانو تا دا ایمان دعوت تے خو اگوی پا دیکی سوچو نکو بلکہ ماریزی شروع کرے پا توحید کے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمِ او بعض دا خلقنا غسوك دي چه جگڑی کئی پا توحید دا اللہ کی بغیر دا علمنا ولا هدن او بغیر دا ہدایتنا ولا کتاب منیر او دا کتاب خکارنا یعنی اس دلیل و سر بھی نشتی نہ علم نہ ہدایت نہ سب دلیل نہ دا اسمانی کتاب سخبر اصل کی دوی روان تو پلار نکا پسی دے و پاگا گمراہی پسی دے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ او کل چوئے لشیدوی تتابداری و کئی داگا سچ نازل کری دی اللہ قَالُوا وَيْدُوِ بَلْ نَتَّبِعُوا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا بَلْ كِتَابِدَارِ كَوْ مَنْ داگا سَا چی مندری دی منگ پاغی باندی پلاران خپل دی سیتو نمخ کے تیر شیوی دی اولو کان الشیطان یدعوهم الى عذاب السعیر آیا اگر کدے شیطان چرا بلی دوی لر عذاب دور لمبو والتا یعنی دوی چرا پلار نی کدا لار رانی ولی دا یعنی دا دوی چی دا پلار نکا دا لار رانی ولی دا نو دا پا اصل که تابیداری دا چا دا تابیداری دا شیطان دا چی دوی را بلی اگا وور تا نو سلوی چی دا دی وور نبچکی گی سوک او دا شیطان دا تابیداری نبچکی گی سوک اگا بیانی ومن یسلم وجهو الاللہ وهو محسن او سوک چی تابی کی مخپل اللہ تا او اگر خیستا عمل کون کی فقد استمسک بالعروت الوثقا نو یقیناً دا منگولی ولگولی پکڑی مضبوطا و الاللہ عاقبت الامور او خاص اللہ تا انجام دا کارونو دے ہر خبر اللہ تا واپست فیسلم دا اگر پلاس کی دا او دا دوی مخامخ دا دوی اگر تا ودریده هم دی دا قیامت پورز با اللہ تا مخامخ کی نو غم مکوی پیغمبرا دی کی تسلیم پرتا دا نو زکو توی ومن کفر فلا یحزنک کفرو او چاچی کفرو کنو غم جن دی نکی تالر کفر دا یعنی که سوکستا دا خبر نمانی ندی منیس خبر ندا الینا مرجعوم خاص منگ ترا گر زیدل دا دوی دی فننبئوهم نو خبر بورکو دوی تا بیما عملو پاغ عملونو چی دوی کری دی ان اللہ علیم بذات الصدور یقینن اللہ پوہ دے
پاگ خبرو چی پسینو کی دی هر چی دنیا دا جون دی دا خود لگ وقت مزیدی کافران دا پارا نمتعوهم قلیلا مزی ورکو دوی تلگ وقت ثم نضطرهم الى عذاب غليظ بيابا محتاج كدوي لرا يا بيابا بزور ننباس دوي لرا الى عذاب غليظ عذاب سختا هلانكي يعني وصل الله سبحانه وتعالى دخل معرفته ده احسان احسان تدرسه دو نور دليل بياني واجب بدل اذا كم خلق شر الله يعني الله تد الله ملاقاتنا منكر دي او دا غد وحينا دا غد نبينا دي دا الله ربوبية مني دا قسم كما سبخين من يسوء يتنو ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض او كشري تبوسك تددوينا چا پيدا كري دي اسمانون وزمكا ليقولن الله خام خاويد الله قل الحمد لله تواسفة دولوهية خاس الله لردي شكر بسدي کدای دوره ختمول لازم نه وگنه نشینن ما را درس منش کی پرخود مزه وای کرده و دل تمام مشکل داره که زیور از لیت کیه گمانو حال ت سبق را تدیری آسان پختو کی زیریه و دوم رو وقت سازمان سروشو لیک شده یا خوامتی سر کاری یزد روانی متاسو سروده ها صحیح شدوی نتا پوسو که چی ازمک اسمان چا پیدا کریوی اللہ نوی توی چا الحمدللہ اولی دا حمد لائق تے دا کما چاہتا دیسی تیس ذہن والا معشوم نتا پوس کرو اگر آتا میں جواب ہوئی چینی دا واضح ہے دا چی ازمک اسمان اللہ پیدا کری دنو بے حمد دا غب ہے نوہ یا دوی مدہ چی تا سم منی چی دا زمکہ اسمانو اللہ پیدا کری پتا سو حجت قائم شنو پا دی شکر دا اللہ دے چی حجت خو پتا سو قائم دے گن السبو آئیو بل اکثرهم لا يعلمون بل کڈیر دا دوینا نپویگی للہ ما فی السماوات والارض خاص دا اللہ پہ اختیار کی دیا غسا چی پہ اسمانون و ازمک کی دی ان اللہ هو الغنی والحمید یقینن اللہ بے حاجت استائل شوی دی سنگ بے حاجت دی شیدہ ہر صداق دیو بے حاجت دی نا عباداتو تزورت لری نا زمان دی توحید تزورت لری اس تم زورت نہیں لے یہ چاوکڑا داغ پلا فائدہ ولو انما فی الارض من شجرت اقلام او کچرت آغسا چی پزمک کی دی دوننا قلم نشی والبحر یمدو او دریاب مرستو کی داغسرا من بعده ورست داغنا سبعة أبحر ودريابنا ما نفدت كلمات الله ختم بنشي خبر دالا يعني كچرت دا وني چي دي دا طول قلمونش بي درياب بمرست پسكي صحيح بولا روڑي دکاننا دا درياب بسيش دا مرست شو نور پسی و دریابون نور دنیا چی سوم دریابونی دیا پشان و نور دا اللہ عظمت اگر خبری با بیام ختمی نشی او درشان دا اللہ اوامر و نواحی با ختم نشی
الله چې کوم اوامر کوي کوم نواهي دي. ان الله عزيز حكيم، يقينا الله زور ورده حكمة والده. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. نده پیدا اشتاسو ندوبار جون دي كول اشتاسو مگر پشان ده نفس يو دي. الله تر طول دي زكاري لك يو يو نفس از گران ندي الله تر. إن الله سميع بصير، يقينا الله أريد كده لدن كده. نور دلائل بياني أقول لك الدلائل دي چل الله بتوحيد بقدرت دلالت كي أو كي بند ده إحسان مرتبية زن رسول غاري ندي كده سوچ كي. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار، أي نقول تج يقينا الله ننباسش ببورز كي. ويولج النهار في الليل أو نباسي ورز بشبكي. وسخر الشمس والقمر أو تابي كريدين وروس بغمي. كل يجري إلى أجل مسمى، طول روان دي تريوينيتي مقرر پوري. كما نيترا قيامت قبل سنتش دي ها؟ عامنيت القيامت. وأن الله بما تعملون خبير، أو يقينا الله باغ سجتا سويكوي خبردار دي. ذلك دا دليل دي بأن الله هو الحق، فديش يقينا الله هما حق دي. وأن ما يدعون من دونه الباطل، أو يقينا غتشدو يرى بلي سواد الله ناغ باطل دي. وأن الله هو العلي الكبير، أو يقينا الله شتل ويده. ألم تر أن الفلك تجري، أي تنقرج يقينا كشتي رواندي. في البحر فدريابك بنعمة الله بنعمة الله سرى. ليريكم من آياته، شدر وخيتا ستاد نخخ بلنا. إن في ذلك لآيات، يقينا بديك خامخا دليل ندي. لكل صبار شكور، دا دير صبرناك دير شكر گزار دا پارا. دا خلق دا دينا فايدا خلي. صبر كون كي فسخت كي، شكر كون كي فنعمتون كي. لك مفسرين ويكنا صبار في الضراء شكور في الرخاء. صبر كون كي بسختو كي أو شكر كون كي بنعمتون كي. وإذا غشيهم موج كالظلل، أو كلتي پتكي دويل راچبي پشان دغتو وريزو. دعوا الله مخلصين له الدين، دعاگاني غواري دويدا لانا چه خالص كون کی يا غل رب لنا. سوك دي دا بل شكي دي نشي مشركان دي. فلما نجاهم إلى البر، نهر كلچ بچ کی دوئل را وچتا. فمنهم مقتصد، نباز دا دوئين درميان روان شي. مفسرين دي کی اختلاف تجرى مقتصد ستاو. نيو قول دا دي چه مقتصد كافر تو معنى جاحد، يعني بعض دوين آغا دي چه دقل لوز باندي پورا عمل ونكي بيا كافر شي بيا شرك تراو. لكن مخي دي سيتون تير شويدي. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. بعض دوين چه مقتصد معنى بدي اخبال خبر باندي عمل كونكي. لك عكرمة ابن أبي جهل رضي الله عنه أغبى الدرياب كده الله سرده وعده كده. كذا الله دي عذاب نخلاص كرم نزوب ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرى بيعتكو يمان براول هم ده قشانوش. نو دو تفسير نشو، يعني باز بكي وقفل خبره وندريد أو باز ودريد. وزكي چه مقتصد احتمال دوانو معنو لري. او بعض دا دي سيولي چه درميانا نو
معنی دا چې په کار نه و چې دې درمیانه شوی وی په کار څه وه یعنې چې پوره تابیداري کړی خو نه بیا هم د هغه یو نه ښه دی هغه چې بالکل منکر دی نو لکه څنګه چې الله د مؤمنانو باره کې ویلي دي فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخیرات بعض پکې د ځان سره ظلم کوي بعض درمیانه دي او بعض مخکې کیدونکي دي نو غوره کوم یو دي دا مخکې کیدونکي وما يجحد بآياتنا أو إنكار نكي دايتون زمننا إلا كل ختار كفور مگر هر بيلو زديرنا شكرا وسلا طول إنسانان تا دعوت وركي أو نصيحت وتكي چبا دنيا دوكنا شيء يا أيها الناس خلقوا اتقوا ربكم ويريقي دخبل ربنا واخشوا يوما ويريقي دا غورزنا لا يجزي والد عن ولدي چنبشي داري كولي بلار دزوينا ولا مولود هو جاز عن والده شيئا او نبزوي لري كون كيد بلار خبل نسشي یعنی دا اللہ دا عذاب پا مخی دوانا یو بل فائدہ نیشی ورکوا دو مسخت ورست نو کوشش دا کوا چی خپلو ما خیرت خیسته که و دا دی بچو هم خیسته که دقا کوششو که او صرف بچو پور این خطه چی لگوی دنیاوی سوچ دا سرهی نو دام دا اخیار سڑی کار ندی سوچ دا خیرتو که خپل او بید بچو نو دانه چی دنیا هم تباکی آخرت هم تباکی ده چه ده پاره؟ ده بچو ده پاره ده که بچی ده قیامت پا روز بیا پا کار نرایسی بس سمره چی ده بانی واجب ده او سمره ده بغاڑ زیمواری ده آقا زیمواری ادا کوا خو خپل زن تا بکی نقصان مره سو چی خپل دین گرد ورد که این وعد الله حق یقینن وعد ده اللہ حق ده سچه اللہ ویا بکیگی فلا تغرنكم الحياة الدنيا ندوك دينك تاسجوا دنيوي ولا يغرنكم بالله الغرور او دوك دينك تاسو فلا بندي دوك دركون كيشي يعني سشيم دالنا وانري دام تبدي دوك درنك ان الله عنده علم الساعة یقیناً اللہ دا غصر علم دا قیامت تے مکی دا قیامت باسو شو نو مکی مشرکانو بوی کل برایزی قیامت نو اللہ دا گئی علم زمان سر ہے من مکی دا خبر زکر کردی وا چی حدیث کی رازی چی مفاتیح الغیب خمس دا غیب چابیانی پینزی دی چی تا یہ جی مور بخیر دا کسی دی باران سبا یو نفس پس کم زمان کمری سبا بسکی پینزه دا غیبو کنجیانی دی حدیث کم دار آگلی دی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مصردق آیت ویلی دا کم چه اسمانگو آئیو او دی قرآن کم ذکر وینزیل الغیث او نازل باران دا باران یقینی علم دا اللہ سرد ارچی موسمیات والدین آگوی تجربه بیانی او موسمیات والا پکار دی چی کرم خبر رکی نیچی دی سی اسروی که اللہ وواری نو باران بکی که اللہ وواری دی سی بکی دا او ریدون که با دیدوی دی خبرو لدہ مرتبه نو رکی چی دا یقینی سو فیصد خبری دی او ریدون که با دا گوی تجربه گرنی او دا گی نفایدی اگستیش دکی چی دا غیب و علم دا اللہ سر دی موسمیات والا دا سپتا دی او دیر پیری دا اوی خبره غلط ثابت شوی دا ویعلم ما فی الارحام او اگه پوی گی پاگس چی پا رحمونو کی دی لیمیان دو پا خیلتو کسی دی اللہ بی پوید یو سڑوی چی دی بنا خو ڈاکٹرانو پوی نو ڈاکٹران پی علا پوشی چی کل اللہ پیدا کی اللہ تا نمخ کنا پتی کل چی دا نطفی کنا نطف دا منی قطری اگا وقت کم اللہ تا پتی جدا لکتے که جنی دا سمر عمر بے سمر بنی در سال اللہ تا پتی او چی کل شکل جوڑم شو سابقی مواجه ولیش بیام دی ڈاکٹران تا داری خبری خوب پتا نلیک دی بوس
روزي دنيا ته کنه او کدی د مور په خټه کې څومره وخت بتيري او ک روزي نه څومره وخت بتيري دي ټول خبرو علم ډاکټرانو سره نشته ډاکټرانو خو صرف دغه شکل ولیدو چې کله جوړ الله کو ندلت مراد دا ول سرنه چې کله د نطفه د مور په خټه کې شون الله ته پته و چې دا به سی او سبه نه وي وما تدري نفس ماذا تكسب غدا او نفويقي او نفسي سبكي سبانا دا يو رزيو كس مجلس كنا سوزاني دا سيو خيار زو كدو قلتو هم تكيو نو دين كي خبري كولي ما تيما گورا الدين دا مسالي دا علماء وكارت تبا دين بوي منګم وی کتابونه مطالعه کړی دی منګم دا کړی او منګم دا کړی بیا په دې خبرو کې دا راغی چې انسان ته د خپل رزق پته نه چې کوم ځای کې به رزق خوري او کوم ځای خبره دې پر روانه شو چې لکه دا کسان و رزق الله دلته کړو جوړالو هغه څو کسان پکې هغه وګوره الله م وی چې وما تدري نفس ماذا تكسب غدا اس نفس ته دا پته نه شي چې ماسبخین به څه خوري بس پخې ډوډۍ د عربۍ کې څه وي غده نو هغه د غدن دا غدن دی او هغه په ټکې پوه نه دی نو ما ورته وایم دا د علم دی او خبرې دین په باره کې کوي غلی کېنه چې څومره یې صادر دی دومره ورسره خپې غځوه هر شی دقیق د هغه شي خاوندانو ته پرېږده علم علماو ته پرېږده ډاکټري ډاکټرانو ته پرېږده انجینیري انجینرانو ته پرېږده سیاست سیاستدارانو ته پرېږده بادشاهي بادشاهیانو ته پرېږده نو دا ژوند به دې صحیح روان وي خو چې د یو بل په کارونو کې ګوتې وو نو بیا به خراب وي که غلطه مې وویل موږ خو چې د بل په کار کې ګوتې نه وهلي موږ ټیم په موږ نه موږ هر څه یو پښتانه هر څه یو دا مولیان هم دي دا انجینیران هم دي دا ډاکټران هم دي دا سیاستداران هم دي دا د بچیانو په دې خبرو کې موږ چې هر څه کې نو تجربه کوم تجربه خو هله د سړي دا چې سړی په یو کار کې پاتې شي نو چې پاتې شوی نه نو پیر موږ یو ځای کې ناست شو روټیم خوړی یو کس لګیا شو د بادشاهانو خبرې شروع کړې هسې وي د پلاني بادشاه چې ده ته دا ویلی وه هغه دا ویلی وه بیا دوی داسې کار کړی وی که نه اتفاقي او بیا داسې کړی بس زموږ یو ملګری ورته ناست و هغه ورته وویل الله هر شي له سړي پیدا کړي دي دغه کسان یې د بادشاهي له پیدا کړي ما ورته یې دې ډوډۍ له پیدا کړي وو دې کې کار کوه ته د بادشاهانو په مسلو کې ته څه پوهېږې ما ورته په بنده کوټه کې ناست یو دې بادشاهانو ته غټې مسلې دي پرون ما وویل چې موږ کور کې دوه درې بچي والله نشو راټینګولی شو او تاله یو بادشاه په ملیونونو په لکو خلک راټینګ کړي دي بیا د بهر نه په ده باندې دباو دی تعلقات د ملکونو دي قرضې په ملکونو باندې راځي جنګونه راتلی شي د دشمن یره ده او موږ بلته ډډه لګولي ښه ټیټ کمبل هم په ځان راچولې روژه ماتي نه بعد یاره که دغه بادشاه ورته داسې ویلی وی که نه او په دې مخې والا جواب ورکړی وی په مخ ولې جواب ورکړی ای چې احسان کار دی چې ته به بادشاه ته په مخ باندې خبره وکړي د دوی خپل آداب دي قوانین دي د بادشاهانو یو بل سره به څنګه خبره کوي یو بل سره به دا خبره کوي او که نه کوي موږ خو کور کې ناست یو موږ وایو چې څه زموږ په زړه کې دي چې دی ورته ویلی یره وي دغه بادشاه چې ورته وویل چې د ګاډي کې ما سره کښېنه چې سره او سره ناست نه دا د مرزي سره ناس نه نو دومره کار کوه چې څومره ستا صادري یاره چې دی عالم دا مسله ته په څه پوهېږې چې دی عالم دا مسله بیان کړی او چې ده دا کار دې سي کړی او ده دا ته نه پوهېږې په دې کار نو دې نه ځان لرې ساته نو هغه ځوان دا ترجمه وکړه چې سبا به د ماسپخین ډوډۍ څه خوري دا تاسو ته پته لري او امام مطالعه یې کړي اما ته مې دا کار وران کړې مکسر دی مطالعه ولې دا چې استاد یې نه یې کنه نو دغه مطالعه ولې کار ورانې ځکه چې دوی هر کتاب ګوري چې څه شی ولې مخې بازار کې خو ډېر څه دي
نو دی ورشي نو کتاب کوم راغيره وای اګي چې هرسو اګي بيو وما تدري نفس بأي أرض تموت أو نبويجي نفسي بكم ازمك بمري إيشات دا بتنشتي الله يزم آخرك خاتمة بإيمانك إن الله عليم خبير يقينا الله بوهد خبردار دي سورة السجدة سورة لقمان اولا کی بک اللہ نعمتوں نے رایت کرو سورۃ اولا کی نعمتوں نے رایت کری گن نو دے سورۃ پا آخر ایک ہوئی چی پا دے نعمتوں دوکہ نشئی ورے چا اللہ دنی یر نش خواہ سورۃ السجدہ دیکھ دری رکو گانی دی دیر شایتون دی مکی سورۃ تے دو دیر شم دے پا مصحف کے دنازل دو پا اعتبار سر پینزہ ہویا نمبر سورۃ تے دیتا سورت الیف لام میم تنزیل ملکی او دا دی دریم نم دے سورت الیف لام میم تنزیل السجدہ او دا دی سلورم نم دے سورت المضاجع دکی دی که دا مضاجع تکی راگلے دا دی بل نم دے پینزم سورت سجدہ لقمان یا سجدت لقمان ولي سجد لقمان فلقمان سورة بزيشات دي مقصد دي سورة اغا دا الله قدرت بين اول توحيد طرف دعوته ودا چه اخرت را روان دي دا غير پارا تيري موضوع تا چه وغوري موضوع گاني بگديري دي چه قرآن حق دي دا خبر بك الله بيانا کرده دا الله دا وحدانيت دلائل قیامت برازی دا مجرمان و ذلت دا مؤمنان و انجام او دا ایمان علامات او پا دین کی مشرطیا چاہتا ملاوی گی اولی او دا سوچ او دا فکر دا پارا نصیحتونا خواہ سورة لقمان پا آخر کلوی ویعلو ما فی الارحام اللہ پی جنیا گا سچی دمیان دو پخیٹو کی دی نو دی صورت کی بھئی اسو آیت بعد دا دک مخلوق چی دا مور پخیٹو کی رہے دا اگر تفصیل بیانی گی چی اللہ سنگ پیدا کرے حدیث کی رازی صحیح بخاری کی دے ابو حریر رضی اللہ عنوی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی الفجر یوم الجمعہ الیف لامیم تنزیل السجدہ وحل اتا علی الانسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا جمعی پورز دا سحر پا منزکی اولنی رکات کی سورت السجدوی جویم کی بے سورت حل اتا علی الانسان دا غیر طریقہ نو دا دی عام کول پکار دی طریقی بسم اللہ الرحمن الرحیم الیف لام میم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين نازل ولد دي كتاب نشتي شك بديك لترف رب العالمين بديك شك نشتي نازل ولد دي كتاب لتشار ترف رب العالمين لترف أم يقولون افترى أي ويدو يدزان نجور كريدي بل هو الحق من ربك دا بلکہ حق دے دا طرف دا ربستان لیتون ذرا قوما دا دید پارا چی تویر اغقوم ما اتاهم من نذیر من قبلک چی ندیر آگلی اغویتا حس یرورک انکے مخکستان لعلهم یهتدون دا دید پارا چی دوی ہدایت ممیم اللہ یعنی وست اللہ عظمت بینی کم رب چی دا کتاب را لے گلے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت تا ذکر نباد زکر چی دیکی دا قرآن ذکر اموشو دا نبوت ذکر اموشو وست دا اللہ دا قدرت نخی بینی مقصد دا دے چی ہدایت تا با علا ورسی گے چی کلتا اللہ پیجنے چی مخ کیوئے لعلہم یہتدون چی دوی تا نیغ علار معلومش
نو ني غلاري تبع على ورسي جي كلا لو بيجن الله سوكتي الله الذي خلق السماوات والأرض خاس الله غزات تجي بيدا كري دي اسمانو نوزمكا وما بينهما وغس جيب منز دا دوانو كيدي في ستة أيام فاندازة دشبق ورزو كي ثم استوى على العرش بي برابر والي كرده بعرش باندي ما لكم من دونه من ولي نشتي تاسو در سوا داغن استوست ولا شفيع نسفارشي أفلا تتذكرون أين نسيتنا خليتاسو دايتون وزيه دي يدبر الأمر من السماء إلى الأرض تدبير كيد كارون دا اسمان نزم كتاب طول نظام الله چلي دا طول دنیا تدبير اگر رب العالمين كي او ذكا قرآن كاللوي سورة الطلاق كبرايشي يتنزل الأمر بينهن دا اللہ فیصلی را کوزیگی پس مکا عثمانونو کی کچی نظام چلی یو فیصل داد بل فیصل داد آغا فیصل طول دنیا اللہ را ٹنگا کردی چا سمر لوی ذات تھی او دیسی ندر را ٹنگا کردی چی گڑا وڑا کی سنگی چی غوالی اقشان کی تد اگر قدرت ثم یعرج الیه فی یوم بیا خیجی اغتا دغکار پا اغا ورز کی كان مقداره ألف سنة چه انداز داغي زر كالة دا مما تعودون داغي نجي تاسو اشماره وي يعني دا كار چه كلا الله تبرخي جي السمر وقت بكي لگي ديسي ورز دي جلاغ ورزي اندازا اغا زر كالة دا بدي كده علماء دو تفسيرون دي يو چه دا قيامت ورز پنزوز زر كالة دا ويدلت مراد دا قيامت ورز دا او بیا هر حال قسم قسم حالات وی قیامت کی اغزر کالا دی هر قسم حالات چی رجی دا سری هر حال لزر کالا دی نو ذکر دلتا اللہ زر کالا ذکر کرو جدا خبری چا اللہ ترسی دا بزر کالا لیکی او یو تفسیر دی دا دا امام ابن کثیر کرده دی چی دا دین مراد دا روزان اوامر دا اللہ دی نو دا اللہ دا طرفنا فیصلی را کجی گی او زمانگا عملون برا خیجی دا اللہ فیصلی را کجی گی زمانگا عمال برا خیجی نو دا ملائک چی را کجی گی دا اصل کے سفر دے یعنی دا انسانانو دا دا غم مطابق چی منگ چی را کمی سفری کو پینزے سو کال پرا کجی دو کی لگی او پا خطو کی پینزے سو کال لگی نو دا زر کال شو خو اللہ دوی لدہ طاقت ورکڑے چی دا پیورس کی خیج و کجی نو دا طول خبر اللہ تا چی خیجی نو ایدہ پا دیس ورز کی خیج چی اندازہ سو دا زر کالا ذالک عالم الغیب والشہاد دا غزات پو حدے پار پٹو پخکارا اللہ عزیز الرحیم زور وردے رحم کون کے دے اللہ دیا غزات تے احسن کل شئی چی خیست کڑے دے ہر غشے خالقه چی پیدا کرده وبدأ خلق الانسان من طين او شروع کرده پیدایش ده انسان ده خطینا ثم جعل نسله من سلاله بیگر زوله ده نسل ده ده در اخکل شوی من ماء مهین عبوس بکنا در اخکل شو عبوس بکنا چی آغا ده سڑی دملانا روزی او ده مور ده سینی ده تربنا او سبحان اللہ گورا این ده اللہ ده قدرت تا ده بچی تا ده طاقت او زور ده ده پلار نمیلاوی او ده شفقت مهربانی نرمدیلی ده تا ده مور نمیلاوی یخرج من بین السلبی والترائب رابع جي سورة التاريخ چه ده براوزي ده سينينا او ده ملانا نو ملا ده ملا ده بلار سينا ده مور ثم سوا بي برابركو اغا خيست شكالي ولا وركو ونفق فيه من روحي
او پوکیو کو باغه کې د خپل روح نه دي سی روح به کور واچول چې هغه الله پیدا کړی وجعل لكم السمع والابصار والافئده او ګرځولی دي تاسو لرا غوږ سترګې او زړونه قليلا ما تشكرون لك تاسو شکر ادا کوي او شکر الله څومره ښایسته انسان پیدا کړی او کافر منکر دی د دینه وی دا رب موږ په دویم پیر څنګه راپاسي نو کم عقله چې منی چې دی رب اول پیر پیدا کړی نو په دویم پیر دین پیدا کولی شي. وقالوا ويدي اذا ضللنا في الارض اي کله چې ورک شو موږ په ځمکه کې څنګه ورک شو خاوري شو انا لفي خلق جديد اي موږ به خامخا په نوي پیدایش کې یو خاندي. دا سوال د دوی توغه ده انکار دی. بل هم بلقاء ربهم كافرون بلکې دوی د ملاقات د رب د خپل نه منکر دي. قل ورته ووایه یتوفاکم مړه کوي به تاسو لره ملک الموت ملک د مرګ. د ده نوم اسرائیل بعض کتابونو کې راغلی د علمای ذکر کوي خو په دې دلیل نشتی اسرائیلی روایت ته د بنی اسرائیلو نه نقل چې دنوم اسرائیل دی خو قرآن او حدیث کې داسې نشي چې دنوم اسرائیل دی. که څوک ورته اسرائیل ووایي داسې د ګناه او د کفر خبره نه ده زه دا نه وایم خو یعنې ته یقیني دا نشي ویلی چې دنوم اسرائیل دی. یقیني خبره څه ده چې نوم یې څه دی؟ ملک الموت. بس ته ورته همدقه وایه هغه ملک هغه فرشته چې د انسان نه سه اخلي بس ونوم یې څه دی؟ الله اعلم. نو اسرائیل باندې دلیل نشته. بله خبره ده بعض کسان ما لیدلی دي اسرائیل هغو ته اسرائیل وایي نو د اسرائیل په نوم د ملک الموت پوری لطیفي جوړې کړې وي نو د الله نه یره پکار ده چې کله هغه ورځ راغله که نه نو بیا به ویني ملک الموت چې څنګه دی او څنګه نه دی. نو ده بعض انسانان خاندي او لیدلی به تاسو لطیفي نو په دې ملک الموت پورې لطیفي جوړې کړې او حدیث یې وکړو او راغی او هغه حدیث یې الله نه یره پکار ده. مړه کول الله کوي که دی کوي؟ نو ده ولې الله وایي چې دی به تاسو مړه کوي؟ دلی کاره والا کړی دی. الذي وكل بكم هغه چې مقرر کړی شوی دی به تاسو ثم الى ربكم ترجعون بیا به رب خپل ته ورګرځولی کېږئ. ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم او که چېرته وینې تا هغه وخت چې مجرمان به ښکته کوونکي د سرونو خپلو په نیز د رب د هغوی قیامت په ورځ به د دوی سرونه ښکته وي ځکه چې مرګ نه بعد قیامت دی. وی بس ربنا ابصرنا وسمعنا اے رب زمن ولید المن او اورید من فرجعنا واپس کمن نعمل صالحا چې عمل وکونیک انا موقنون یقینا من یقین کوونکی یو. هلته یې ومنله چې موږ یقین کوو خو هلته منل فایده نه ورکوي. ولو شئنا لآتینا کل نفس هداها او که غوښتی من او که غوښتی یا او که چېرته غوښتلی من خامخا ورکړی به وی من هر نفس ته هدایت داغه. الله داسې کولی شو. سورة یونس کې تیر شو کنه ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلهم جميعا که ستا رب غوښتی دی ټولو خلکو به ایمان راوړی و داسې الله نه کوي. امتحان دی ځکه چې الله فیصله کړې ده چې جهنم به هم ډکېږي. نو چې جهنم ډکېږي نو بیا د هغې دپاره ټول خلق خو الله په هدایت نشي را جمع کولی. صحیح ده که صرف فیصله د جنت وی یو خو جنت ته خو به ټول جنتیان لاړ شي دیندار خو صرف جنت خو نه دی که نه جهنم هم ده. ولیکن حق القول منی مگر ثابته شوې ده وینا زمانه لأملأن جهنم چه خام خاردكم بجانم من الجنة والناس اجمعين ده پیریان و انسانان طولنا بیا با دی خلقو تا اللہ وی
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا. بس وسكي بس سبب داغا چهر کڑو تاسو ملاقات دو رزيستا سو چه دادا لك سات مخيات تير چون دوی بخندل چه دا برازي الله تي داغا ورزده إنا نسيناكم يقينا من هيرو تاسو وذوقوا عذاب الخلد أو سكي عذاب دامي شوالي بما كنتم تعلمون فالسبب دا عملوا بما كنتم تعملون فالسبب دا عملون جتا سبك وال دا غدي چي الله يركده دي آخرت يركده نو ذكر كي آغا چي آغا مؤمنان دي إنما يؤمن بآياتنا يقينا إيمان لري بآياتنا زمن الذين إذا ذكروا بها هذا كسان چه كلا نصيحت ورکلشي آغوية تباغي سرا بس سرا آياتنا سرا خروا سجدا پريوزي آغوية سجد كونكي وسبحوا بحمد ربهم او پاكي باني سرا ده صفتنا ده رب ده آغوينا وهم لا يستكبرون وغيلوين كي تتجافى جنوبهم عن المضاجع جدا كي جعل خنا دا غيدة تلايانونا خوب ولا نورزي ها دا الله بندگي كي دا نشي بماران تي دا خوب هر سڑي لورزي و دا هر سبت دا خپیل اندي كي نوالا با جنت گتي زدی خط تیت خوب کوم او جنت غواړه سم خیال لے اجازت سبت شوئے اجی سب صحیح جواب کوئی بیا بچرت صرف خوب کی نہیں نا ملاوی کی بڑھتا نا اچھلا خوب کی بھی نہیں خوب کی بلا جنت ہر چاہتا ہو نکھے نو محنت بکار دے دوی آڑا خونا دا پا طلائے نو دیر نلگی دانے چی بیماران دی خوب خوب بولا ورزی خوب دی تزرے کی واللوی یدعون ربهم غواړي د رب خپل نه خوفا وطمعا په یرې او په تمې سره دا کوم مونځ دی دا د تهجد مونځ دی دې باره کښې ما ډېر بیانونه کړي هغه به واورئ او اوس به راته ما یو څو خبرې کړي وه خو ټیم بالکل نشته صرف یو حدیث دی ما ته بیانوم امام ابو داود راوړی امام احمد راوړی عجب ربنا من رجلین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ دو کسان تو کدو تعجبی اوکو یو آغا دے رجل ثار من وطائه و لحافه یو سڑے دا خپلی گرم تلائی او کمبل نرو رپاسی دو و من بین اہلیه او کور والا و سرم وی او رپاسی دو منزبان دے ودر دو وی اللہ ملائکو تاوی چی ایا ملائکتی اے ملائکو زما انظرو الى عبدی زما دے بندت وورا پست تلائی پوس کمبلی پریخو دا خزی دا خوان را پاسی دو رغبتن فی ما عندی دا آغا سد پار را پاسی دو جس زمان سر دی آغا گواری او یریگی دا آغا سن جس زمان سر دی یعنی جہنم نیریگی او جنت وار نو دا تاجدو والا چی دی رب العالمین دا دوی تذکر پاسمانونو کی کئی او اسی خم وقع دا او سوک چی او سر بوزی کی عدتی اگو تا او سو مسانی جی او چی سوک و سر نی عدت نا اگو تار وقت گرانی جی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ او داغ سن چی ورکڑی دی منگا اگوی تا خرچے کئی دی طرف تبم لگ رازی با عباداتو کی یہ بازو تا دا عبادات بنا بیانے کم چی سب کی یہ روی دا دیوی ببل طرف لار دیتا آگا عبادت وای چی رسی پوس پوسی چی تا یورکات منز دوا بس و چی رتوی چی قربانی باورکی دا بدن دا مال دا بچو نو بیا دا کی تکارت لنیک چی نو اللہوی داو بکیم که
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين نو نپوي گيس نفس باغ نعمتونو چې پټ ساتلې شي وي دوی لرا د اخوالي دسترګونه جنت کې چې کوم نعمتونه دي هغه چا نه دي لیدلي او حدیث کې مرازي الله وي صحیح بخاري کې دی اعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ما د خپلو نیکانو بندګانو لپاره هغه څه تیر کړي چې سترګې لا نه دي لیدلي ولا اذن سمعت او نه غوږونه اورېدلي ولا خطر على قلب بشر او نه په زړه کې د هغې داسې سوچ تللی دی لکه څنګه چې دی داسې جنت الله تیار کړی یعنی ته چې څومره ښایسته سوچ وکړې دی جنت جنت د هغې نه زیات ښایسته دی جزاء بما كانوا يعملون بدل ده بسبب ده عملون چدوی کول افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا عين وغسوك چی مؤمن پشان ده اغا چا ده چی فاسق که ده شیو شد نشی که ده لا يستوون برابر ندی اما الذين آمنوا وعملوا الصالحات هرچی اغا کسان دی چی ایمانی را وڑی دی و عملو نیک کردی نیک فلهم جنات المأوى نغوي لرجنتون دوسيدو دي نزلا بما كانوا يعملون مل مستعادة بسبب داق عملون چاقوي كول وأما الذين فسقوا أو هرچ اغا كسان دي چنا فرماني كرده فمأواهم النار نزيد وسيدو داقوي ورده كلما أرادوا أن يخرجوا منها هر کله چې اراده وکړي هغوی چې راوځي د دغه اور نه اعیدو فیها ورواپس به کړی شي هغې ته یا په هغې کې وقیل لهم او به ویلی شي دوی ته ذوقوا عذاب النار وسكي عذاب د اور الذي كنتم بها تكذبون الذي كنتم به تكذبون هغه چې وی تاسو چې هغه به مو دروغ جن ګڼو ولنذيقنهم من العذاب الادنى او خامخا وبسکو موږ دوی ته د عذاب نږدې نه مخکې دون العذاب الاکبر مخکې د عذاب لوی نه د لوی عذاب نه مخکې به په دوی کوم عذاب راولو نږدې عذاب هذا دنیا ده مصیبتونه دي او په دنیا کې عذابونه لعلهم يرجعون دې دپاره چې دوی راوګرځي نو چې په دې کې م څوک نه راګرځي نو بیا لوی ظالم دی ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربی او څوک دی لوی ظالم د هغه چانه چې بیان کړی شي هغه ته آیتونه د رب د هغه ثم اعرض عنها بیا مخ واړی د هغې نه د ده نه لوی ظالم بل نشته انا من المجرمین منتقمون یقینا موږ د مجرمانو نه بدله اخلو اوس دا خبره الله بیانوي چې موږ چې دا تا ته کوم کتاب درکړی و او د ظالمانو ته انکار وکړو د ظالمانو ذکر وشو کنه اعرض عنها مخ والو دل لد کتاب الله وی دوی له مخ اړول نو پکار په دې تعجب خونه لري پکار ته س اولنې پیغمبر خونه چې من کتاب در کړی دی مخکې موسی علی السلام له الله وی مونږ ور کړی ولقد اتینا موسی الكتاب او یقینا ور کړی او مونږ موسی علی السلام ته کتاب فلا تكون في مريه من لقائه نو مکه گته په شک کې د ملاقات دا غنا د ملاقات دا غنا یو د دې مطلب چې ستا چې دا غسر کوم ملاقات شو د اسراء او د معراج په شپه نو هغه یقیني وو بای کې شک مکو دویم عبد الله ابن عباس وی چې ملاقات دا غنا یعنی الله چې هغه الله چې هغه سره کوم ملاقات کړو په کوی تور باندې خبرې شي په دې کې شک مه کوه یا د تورات د ورکول هغه ته د دې د میلاوېده موسی علیه السلام ته په دې کې شک مه کوه
ټولي خبرې پکې راتلی شي. وجعلناه هدى لبني اسرائيل او ګرځولی و موږ هغه هدایت لپاره د بني اسرائیلو څه تورات هغه هدایت. وجعلنا او ګرځولی و موږ منهم د هغوی نه ائمة امامان د دین يهدون بأمرنا شلار بيخ وخلق تب حكم زمن سرا. هذا دين مشران بم دزان نقصة نكي بأمرنا لما صبروا هركل چاوي صبروكو يعني دين كي مشرتيا وتكلم إلى وشوا شكل صبروكو. وكانوا بآياتنا يوقنون أو غيش بايتن زمن بيقين كو إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة يقينا رب ستابة في سلوك فمن زدوك بورز دا قيامة فيما كانوا فيه يختلفون فاغا سكي شدوك بايك اختلاف كو. دا قرآن دا اللار تربنا دي ندي دا پیغمبر رشتين دي ندي دي طول خبرو بالتبتو لك آخره که الله بیا دعوت ورکی مشرکانو تا سمره مهربان رب دے گورا زی پا زی دعوت ورکی جی دوی دا خبر اومن. اولم یهدی لهم آیا ندخ کار شوی دوی تا کم اهلکنا من قبلهم من القرون سمره تبا کری دی من مخی دا دوی ند پیرونا یمشون فی مساکنهم دوی گرزی پا زینو دا سیدو دا گوی که ان فی ذالک لآیات یقینا پا دی که خامخا عبرتو ندی افلا يسمعون آینو ناوری دوی اولم یرو آینو گوری دوی انا نسوق الماء چی بشکر آوانو منقوبا الی الارض الجرز ازمک شریتا فنخرج به زرعا نرو باسو پاگین سر فصل تأكل منه أنعامهم وأنفسهم چه خوري داغين ساروي لدوي أو نفسنا لدوي يعني بخبل لدوي بخبل لدوي أفلا يبصرون عين دوين قوري نادا دي دلازغو يعني الله ولا دعوت وركي داغوي سركشي خديري ويقولون ويدوي متى هذا الفتح چه كلا بيدا فيسلا إن كنتم صادقين كيتا سرشتني ددي يوم مطلب دي في سلا يعني كلا برازي دا قيامت كي في سلا كي ليسي زاريمان أو بعض علماء دا فتحنا مراد فتح دا يعني يو سلاي جي زور ورشي ببلباني غلبة حاصل أول ندلت أقولي ویدا تاسو چی داوائی مکہ کی با مسلمانانوی کنوی اللہ و منگل فتح راکی نوی دا فتح با کل رازی کل با اللہ تاسو زور ورکی پا منگ باندی قل ورتو آیا یوم الفتح پاورز دا فیسلی لا ينفع الذین کفروا ایمانون فائدہ با نورکی حق کسانو تا چی کفر کرد ایمانون داوی ولا هم ينظرون او نبدو يتمولت وركريشي فأعرض عنهم نمخوال واد دوينا مخوال ومعنى توجود دوي دي بالتو خبرو لا موركو جيستا دعوت خراب نش هاري خبري تسوك نو دري او فهر كاني چي لگي اغيط تو دري ويسابون وكتابون كينو داخو باقصة اقدش وانتظر انتظار كوا انهم منتظرون يقينا ديهم انتظار كون كدي فتو باخرت كي لك تكي جي ديهم دا فيسلا غواري رابشي دا فيسلا ودا خبري دا بدوي ويني خقورا السورة باولة كي تذكرة دا قيامت شئوه چه قيامت برازي او دا مشركاني نمن ندلت آخره كم قل يوم الفتح ده قيامت تذكره آخره كيوم وشوا. سورة الأحزاب دي تأحزاب پا ديو جي كي دي كي دلو ده أحزاب وزي كر را غلائت دريا ويا آياتوني دي كيو ده مدني سورة
ده ما دليل يا هجرتنا بعد نازل شويل قرآن كي دري دير شم دي مصحف كي نازل دو په اعتبار سره نوي نمبر سورة تنبه لس كم سل مقصد دي كي جي سوچو كي كنا نو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم حقوق بكي بيان شوي دي او دليل لي چه الله پا پیغمبر باني انتهائي مينو او دا غير دير يعني شان دا غير او مرتبه دا غير روچه تکڑه دي او دغه شان داغه د کور والو موضوعات په دې صورت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بعض نصیحتونه شوي او دغه شان دا مسله به کې بیان شوي ده چې په خلو ویلو سره یا په جو باندې یو کس ته زوی ویلو سره هغه ستا زوی نه جوړیږي او دغه شان د غزوه احزاب خندق تذکره په کې شته منافقان په کې الله شرمولي د پیغمبر د تابعداري امر دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته نصیحتونه دي او بعض نور احکام پکې بیان شي مسلمانانو ته قصه د زید او د زینب رضی الله عنهما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور ته د ننوتو آداب دا پکې بیان شوي دي د مسلمانې زنانه پرده او حجاب هغه پکې بیان شوی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره بعض خاص احکام د واده هغه پکې بیان شوي دي او دغه شان امانت چې الله کم ورکړی دی انسانانو ته او پیریانو ته د هغې باره کې خبره شوي ده هغه دا دین دی او په دې صورت کې نه رکوګانې دي بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها النبی ای نبی اتق الله ویریږه د الله نه ولا تطع الكافرين والمنافقين او تابداري مكة ود كافران او منافقان ورد سورة السجدة آخرني آيات فأعرض عنهم پیغمبرت خطاب جا نو دلتم خبر پیغمبرت روانا دا اولي دلين دا پیغمبرت اللہ ويدا اللہ نوئی ریگا سمت لب دی مضبوط شه په دې خپل حال باندې چې څوک درته وایي د الله نه ویریږه نو خوشحالیږه دې باندې مخکې بحث مونږ کړه ان الله کان علیما حکیما یقینا الله دې پوه حکمت والا واتبع ما یوحى الیک من ربک او تابیشه د هغه چې وحی کیږي تا ته د طرف د ربستانه ګوره پیغمبر به هم د وحی تابعداري کوي نو بل چا سره څه گنجایش پاتې شو نه إن الله كان بما تعملون خبيرا يقيننا لا باغ عملون جتا سيكوي خبر دار دي وتوكل على الله أو زان سبار بالا باندي وكفى بالله وكيلا أو كافي دي اللازم وار الله بسيفة زد كي زكي خبري بخلق كي مسألة روانة دا اگر رواج باني بالله رد كي چې په خوله باندې په ژبه ته یو سړي ته زوی وویل دی زوی نه کیږي نو د هغه د ښځې سره که هغه یې طلاقه کړي نکاح ورسره نه کیږي او دې څه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې کوي الله نو دا خبره ګرانه ده خلک به سپکې سپورې وي بدې ردې به وي الله ورته وایي ځان وسپاره په الله باندې ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه ندی ګرځولی الله دیو سړی د پار د وزړونه په سینه داغ کې د الله د خیستو خبرو نظر شم ګوره هغه معنوي خبره به راوړي نو د هغې نه مخکې حسي بیانوي چې موږ یې محسوسوو اول هم په دې پوه کوي نو بیا به هغه بلې مسلې ته راشو نو دا ټول محسوسوي چې چېرته دې څوک شتي چې د هغه په سینه کې دوه زړونه نشي کېدی بعض علماء دا ذکر کړي چې قریشو کې یو کس و هغه ته به ویل کېدو ذو القلبین د دو زړونو خاوند او هغه به دا دعوه کوله چې زما دو زړونه دي نو الله دا آیت نازل کړو چې الله چېرته انسان له په سینه کې دوه زړونه نه دي اچولي وما جعل ازواجكم اللائي تظاهرون منهن امهاتكم او نه دي ګرځولې ښځې ستاسو هغه
چی زیهار کوی تاسو دا غوی نامیان دستاسو یو سره خزیست ویشت پا ما دیسی لکه مور دید زیهاروی مخی دیسی وا چی کل اسلام دا حکم لانو بین کرد چی چا دیسی وی نو پا دبانی دا خزا حرام شو دای مور شو دیسی شو لکه مور وی ورست دا مسئله اللہ بین کرد اگه وضاحت صورت المجادله کی روان نو سنگ چی دو زلونا پا یو سینکی نئی نو دغشان یو خزا پا یو زیستا خزا و مور نیشی که دی وما جعل دعیاءکم ابناءکم او نی دیگر زولی دخلی بللشی وی زامن ستاسو نو سنگ چی و سڑی پا سینکی دو زلونا نیو زی که دیشی نو دانیشی که دی چی یو کستی دی یو مزوی او دی بلدی مزوی که دیشی؟ در چاق و زوی دی کنه؟ کنه؟ اسمان در اولی دره نو داغ زوی دی توی ما و تم زوی ویلی دی نو دا که دیشی چی و سلی دی دو سلو زوی نیشی که دی ذالکم قولکم بی افواهکم داویناستاسو دا پخلستاسو یعنی بی دلیل دا حقیقتی نیشت زوی خود توی خود پا حقیقت کی زوی نده والله يقول الحق او الله وي حق لرا وهو يهدي السبيل او هدايت كيني غلارتا الله حق ويلا تشالي هاز نكي رديوكو داب الجاهليه كده مسألة سما تيز روانه الله بردو ادعوهم لآبائهم راغوالي دوي بلارانو دويتا نو چی تفسیری ترجمه که بیا بدی سی چی رو گواری دوی پا نومونو خپلو نسبت کون کی پلارانو دا دوی تا یعنی دوی چی رو گواری نو نومو سر دا چاو لگوی دا پلار دا باز کسان دیسی که چی خپل بچه چی تا خپل لور کردی نو بیا نوم ولم بدلی دا گوره حرام دی خوا کتیو بچه چا لور که چا غب رلوی که او ته خیال ساتی تم دی بچی معلومات که ورزیو پا تای حق تی ایس خبر نره خو پا دی شرط چی دده نسب او مور پلار دا بنو رکووی لابلکه نصیت که ویده پا مخی سوانو ای پتو توانو لیکی نه ده ده خدا بزوی دی سنگ نسب گرد ورد که او حدیث کری منی دعا الى غیر ابی و هو یعلمو کفر سوک چی پلار نلو بلچه تا نسبتو کی او ده تا پتی حقیقت و تا معلومی ده سر ده کافر کی ده حدیث کرا گرید او پا صحیح بخاری که ده حدیث ده وڑا خبره نده هو قصت عند الله ده دیر انصاف ده پنیز ده اللہ سیش انصاف ده پلارانو تا نسبت کول فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ نو کنه پی جنی تاسو پلاران ده دوی فا اخوانکم فی الدین نورون دیستاسو پا دین که و موالیکم و غلامان دیستاسو بس دقا رشته پوره ده کنه که یا خو غلامان دی جو غلام دستا او که ازاد دی یوسی دی رون دیستاسو و لیس علیکم جناح فی ما اخطأتم به او نشتی پتاسو گناه پاگی چی خطا شی تاسو پاگی سرا او سڑے پا غلطی سرا نسبت غلطو کی نہیں پوا نو پاگی دی اللہ نرانی سی ولیکن ما تعمدت قلوبکم مگر گناہ دا پاگی کی چی قصد وکی چی قصد وکی زرون استاسو دغی کار کی بیا گناہ دا چی تی دا زرنا قصدن عمدن نسبت دا اغبل چاہتا کہ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا او دے اللہ بخن کے رحم کون کے مؤمنانو تا اللہوی چیتا صبح دی پیغمبر خبر منی او دومر بے منی چیستا سو دی نفسونو پتا سو دومر حق نیشتی سمر چی دی پیغمبر پتا سو دی دویم تفسیر دی کی دارے چی پیغمبر پتا صبح نیستا سو دی نفسونو نزیاد مہربان دی نو چی اگر تا کما خبر ہو کنو منی یزکی استا سو دی فائدی دی پار لگیا دی
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. پیغمبر دیر مهربان دی په مؤمنانو باندې د نفسونو د غوینا. د یقیني خبره چې پیغمبر کوشش دا کو چې منګه جنت تلار شو جهنم نه بچ شو، او ډیر خلک دي سری چې پخپله ول ځان جهنم ته گزاري. خبله ترجمه النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم، چې پیغمبر په مؤمنانو باندې پیغمبر ډیر حق لري په مؤمنانو باندې د نفسونو د غوینا. یعنی زما د نفس په ما دومره حق نشتی سومره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم. وازواجه امهاتهم، او بیبیان داغه میان دي د مؤمنانو دي، داغه بیبیان د زمونږ میان دي. دوی دفاع کول، دوی سیرت یادول، دوی شان بیانول، دا په موږ واجب دي. واولو الارحام بعضهم اولى ببعض في كتاب الله، او خاوندان د خپل ولی بعض د دوی نه ډیر لایق دي په میراث کې د بعضونه. في كتاب الله بحكم ذلك من المؤمنين والمهاجرين، د مؤمناننا و د مهاجريننا. مخکې څه مسله اسلام کې عقد موالات پکې و، یعنی دوست پر دوست نه میراث وړو. په دې سره منسوخ شو چې نه، خاوندان د خپل ولی بیا ډیر حقدار چې میراث به هغوی وړي، په دوستۍ سره میراث کې برخه نشي اخیستی کېدی. الا ان تفعلوا الى اوليائكم معروفا، مگر دا چې کوئ تاسو خپلو دوستانو سره نیکي. صحیح ده میراث نشتی خو څه پاتې دی، نیکي غوښتي که نه؟ وصیتو کې چې یاره زما دې ملګري له پکې دا ورکوي دغه ورکوي. كان ذلك في الكتاب مسطورا، دي دا حكم في كتاب كي لكلي شوي، دلال ربنا مقرر كلي شوي حكم دي. ها وزدينا بعد الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلى الله عليه وسلم تويجي حتى جاري ساته دا خپل بيان، ځکه چې پیغمبر باندې لازم دی هغه به دین بیانوي، او په دې باندې الله لوزونه اخیستي د پیغمبرانو اگر که خلک عرصه وي. ځکه چې کله پیغمبر دا مسله بیان کړي د زید رضی الله عنه، ځکه چې هغه زید ته څه ویلو؟ زوی ورته ویلو. او بیا د هغه ښځه زینب چې هغه یې طلاقه کړي او هغه بیې ځان ته واده کړي، دا ډېر ګران کار دی. نو ځکه دا وصیتونه پکې کېږي پیغمبر ته. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم، أو كلا تواغست من دا پیغمبراننا وعد داغوي فتبلغ باندي، ومنك أوستانا ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم، أو دا نوح وإبراهيم وموسى وعيسى زويد مريم عليهم السلامنا. فديو آيات كتول أولو العزم پیغمبران الله ذكر كري. وأخذنا منهم ميثاقا غليظا، أو أغست ومن داغوين وعد مزبوطا. بس خبره چه دين بدا الله رسوي. ليسأل الصادقين عن صدقهم، دا دي دا پارا چه تپوسو کري دا رشتينونا دا رشتياوينا داغوي. دا لوز الله پا دي أغسته دي رشتینی پیغمبران دی، رشتیا وینا سره وحی چې الله ته پوسو کی پیغمبران نه آخرت کې رسولیم دا وکنه. واعد للکافرین، او تیار کړی دی کافرانو لرا عذابا الیما، عذاب دردناک. اوس د دې نه بعد الله یو نعمت را یادوي مؤمنانو ته، اشاره بکی د خندق غزا ته چې هغې ته احزاب هم ویلی کیږي، غزوة الاحزاب
أو الخندق، يا غزوة الخندق. ددي تفصيل كأوري نديرا ناشنا غزاوة أو علم كبدي زياتيم راشي سيرت كدا زيب وووري بينزم قال كدا واقع شيوا او احزاب دلو توي نو دلي د مشرکانو ټول راجم شي اکثر راجم شي ولګي وجه دا و چې بعض يهوديان د بنو نذیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم سموده مخ کې وشړل د مدینې نه غوي دا غوسه بیا په دې طریقې سره وېسته چې لاړو مکې ته د مکې د مشرانو سره جمع شو چې موږ ستاسو ملګری یو او راځي په مدینه باندې حمله وکړي دا شنه غوي را ګرم بلالو غطفان قبيله غطفان قوت قبيله د عربو اقول لهم دعوت ورکو اقول لهم منلا نو دا ابو سفيان په ملګرتیا کې دا قومونه او قبيله راجم شوي چې تقریبا لزره کسان پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وورید چې کسان دي سره روان دي نو کاری شروع کو او یو درې ګوټه مثلث چې وته وي درې ګوټه کنده وکنستا د مدینې نه غیر چاپیره سلور ګوټی نه درې ګوټی خندق هغې ته وایي خندق کندې ته وایي دی لس لس ګزه کنستلی و او ډېر سخت حالات وو دغه ورځ په مؤمنانو باندې ځکه چې جمع و او غریبي وه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګرو سره په خپله هم لګیا و په ږیره کې به یې خاورې پرتې وي او د سر په ویښتو کې به یې خاورې پرتې وي او دا کانی به د ملګرو سره وړو را وړو اچانک حمله وه بله لار نه وه او دا مشوره سلمان فارسی رضی الله عنه ورکړې وه عربو دا طریقه نه وه چې هغوی داسې کندې کني په جنګونو کې خو دا د فارس والو طریقه وه نو هغه مشوره ورکړې یا رسول الله داسې به وکړو نو ورځې لږې وي کار ډېرو او په هغه وخت کې کنده کنسته څومره ګران کار او غریبي او لوږه او جمع نو تقریبا دا وسو کسانو مسلمانان نو به چې کله دشمنان رالو نو وسو کسان د مسلمانانو دا او بنو قریزمو یهود بنو نذیر او بنو قینقاع دا و قصه ختمه شوې ده اخري څوک پاتې دي بنو قریزه او دا تقریبا د دوی اته سوه کسان چې جنگ والو نو دوی سلام پیغمبر صلی الله علیه وسلم عهد کړو چې موږ سو کملو کینو تاسو ورته مرسته کوي د مسلمانانو نو کله چې دا جنگ شروع شو په دې کې حویی ابن اخطب چې د بنو نذیر کې دی لاړ په دې بنو قریظه په دې یهودو پسې راګرمې کو راګرم ګورو تاسو ته دا ویلو تاسو ته دا ویلو تاسو ته دا ویلو نو دغې خیانت چې دی مسلمانان ډېر خراب کړو ځکه چې تقریبا اته سوه کسان و دوی مقاتلین زیاد کمو چې جنګ اووه سوه چې ما کم یاد کړو دا په دې کنده کې دغه ټیم کې لګیا و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نو چې دننه په کلي کې دته خیانتګر پیدا شي دا ډېره ګرانه دا په مسلمانانو باندې یو لوی امتحان راغلی او دا یو داسې جنګ و چې اعصابي جنګ و منافقان پکې راښکاره شو تقریبا پنځلس ورځې دغه حالات غشو باندې یو بل ویشتو صرف دو مسلمانان پکې شهیدان شوي او درې کافران پکې مردار شوي وو الله په آخره کې هواګانې تیزی او ملائک راولېږل چې په هغې سره یې شکست ورکو مشرکانو له هغوی وتښتېدو نو دغه یو لویه سخته راغلې وه الله هغه نعمت رایدی مؤمنانو ته او تاسو ته زما دا دعوت دی چې دا سختي به لږې واورئ او به ځان ته سوچ وکړئ هځکه چې را بس ځان ته غره دي چې یعنې موږ سمه یو دنیا په شا کړې ده الله دومره غټه بندګي کړو دا واورئ يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو اذكروا نعمة الله عليكم ياد كي نعمة دالا بتاسو إذ جاءتكم جنود كالتشرالي تاسو تلخكري فأرسلنا عليهم ريحا نراولي قلمك باغوي باندي سلي
وجنودا لم تروها او دي سلاح كريتش نلي دلتا سواغا وكان الله بما تعملون بصيرا او دي الله باغا ملونو تتاسو كويل دنكي اذ جاءوكم من فوقكم كلا شرال لغوي تاسوتا دبر ترفستاسنا ومن أسفل منكم أو دكوس ترفستاسنا يعني هر طرفنا مدينة راجيرك بعض مفسرين وي ويدبرنا مشركان رالو دكوس طرفنا بنو قريزة أو شي منسكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبتو ولا جيدا تاسو أسيدي سيب اندازه ولګوي لکه تصویر جوړ کړئ کنه چې په دومره سختو حالاتو کې دا غږ پکې موشي یا رسول الله بنو قریظه شاته شو د دشمن ملګری شو نو ځکه الله وایي وإذ زاغت الأبصار او کله چې کږي شوې سترګې دا غم د لاسه د صحابه کرامو سترګې ګډې وړې شو وبلغت القلوب الحناجر او رسید الزلونا مروتا دا غم دلاس زلونا مروتا ورسید چی اللہ اوز بسکر دا خو مدینه را گیر کرد هر طرف ما شمانان دی زنان دی بوداگان دی پا منز کی بنو قریزه قدر و خیانتو اللہ وی وتظنون باللہ الظنونا او گماننا کول تاسو پا اللہ باندی قسم قسم گماننا مؤمنانو پا اللہ باندی خواه گمان کو چی دار اللہ تربنا اللہ امرستا کئی منافقانو چگی شروع کر منگ تباشوئے تاوستا منگویلیو چی مکوئی مکوئی چی شو آغا اللہ وست امرستاو کی گنا نو دا مطلب دی چی قسم قسم گماننا شروع شو هنالك ابتلي المؤمنون دغه وخت ازمیخو کړی شو په مؤمنانو باندې وزلزلوا زلزالا شديدا او وجړه کولی شو په جړه کولو سختو سره الله وي امتحانو خو سمه زلزله وه الله وي دشمن حمله غریبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکی خیٹی تا دو کاری ترائی دیو دلوگی دلاز او دا صحاب کرام غریبی او جمع او هر طرف نا دشمن او پا منس کی بنو قریزہ غدر او خیانت اللہوی وی عام مصیبت نو کنا اللہوی عام امتحان نو سم جڑا قولی اوپاک ورس بدی امتحان کی اللہ وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ او کلچی وی منافقانو وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَض او آگے کسانو جب زنونو داغوی کی مرضو شکو مَا وَعَدَنَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا ندکڑی منسر اللہ و رسول داغا مگر دوکا منافقانو دا شروع آمنگو دوک کڑوئے وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنُهُمْ او کل چوئے دلی دوینا نچانا منافقانونا یا اہل یثرب اے مدینے والو مدینی خپل نم او پخانے نم گورا یثرب دیکھا لا مقام لکم نشت طاقت ستاسو فرجعونو واپس شئی دا چکے چاوالی منافقانو ملا واپس شئی تاسو گورے و طاقت تمو گورے مکوئی مکوئی دو پا مخدا خبری کو خوچی کلو تا پتہ ہو لگی چی خبر یقینی دا استاز سوچو کئی دا جنگ پا کم جی کی دے مدینہ کی دے منافقان مدینہ کی دے صحابہ کرام مدینہ کی دے پیغمبر مدینہ کی دے دیکی دوم رسنیش دی خود خندق تا وطے دی و دشمن تا بدر جی کے ودرے دے دی او دا کورونو پا کوٹو باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا چتونو کسان کینا ہوئی دوی پا دی مدینہ کی دن نا پا دکو حالاتو کم دا کورون نا روتو او رالو وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِي
او اجازت غختو يدلي دوين دا پیغمبرنا يقولون وي ان بيوتنا عورا يقينا كورونا زمن خالدي يرى ودي رمزه بكره فالت كور كي سوك سڑه نشتی بعضو مفسرين ذكر کردی سلفونا يرى من براغل اخو كورونا خالدي چه سوك بتي غلاو كي ودي رمزه بكره فالت زمن کا کما شمانان دي او دي رمزه بكره دا د منافق سړی وزرو نه دا ډیره مزه به کړه او ډیره مزه به کړه وری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانی نه هغه په خپل به ولاړ نه دي او د عمر یعنی عمر ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم وګوره چې دغه وخت تقریبا یعنی دیسی واجب و 50 کال تقریبا دغه وخت د عمر وو په خپل به شریک نه دي او د کی ایمان نو زکه دا خبرې کول او کور خالی ده او کور نه بغلاوی شي ټول دنیا نه غیر چا پیره چوی غیر چوی هر زمانه کې منافقان د دنیا نه سخت متاثر وي او د دین په مقابله کې همیشه دنیا یو عذر ګڼي همیشه وما هي بعورة او ندي دغ كورونا خالي اي يريدون الا فرارا نغوالي دوي مگر تيختا اصل خبر داد ولو دخلت عليهم من أقطارها أو كشرت داخل كليشي لخكري بدوي باندي من أقطارها دترفون دا مدينينا ثم سئلوا الفتنة بيا أغوخت ليشي دوينا شرك لآتوها خام خرازي باغيتا الله ودا بريدي دا سبق خلق كدا لخكري چه تا مديني تا دن نرالي كنا دا أطرافنا دا غالونا او د دوی نه مطالبه وکړه د کافرانو چې زر کوی شرک وکړي زر کوی کفر وکړي نو دوی به پکې وخت نه تیر کړي ها ډایرک به کفر کړي ځکه الله وی وما تلبثوا بها الا يسيرا او اسار بنشي دوی په هغه کې مگر لګ وخت به تیر نه کی سم دس به قبول کی نو یو خو دغه تفسیر شو دویم دا بعض علماء چې دا د بها زمیر د مدینه ته راځي یعنی که دوی شرک وکړو او د دغه لښکرو خبره ومنله نو بیا به په مدینه کې ډیر وخت پاتې نه شي ځکه چې مدینه منافقان نه پرېږدي ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل او یقینا دوی وعده کړی و د الله سره مخکې نه لا يولون الادبار چې نه باړي شاګاني وكان عهد الله مسؤولا او دواد دا لا تبوش كريشوي قل ورتوايا لن ينفعكم الفرار هتشر فايدة بدرنا كتاسو تتيختا إن فررتم من الموت كو تختي ديتاسو دمرقنا أو القتل أو ياد قتلنا وإذا لا تمتعون إلا قليلا أو بدغ وخي بتاسو لفايدة دې در نکړې شي مگر لګه زمانہ نو بیا به سي ها بیا به مرګي یو سړی جهاد لنه ځینې دې به د مرګ نه بچي سو مرګ خو الله وی راځي قل من ذا الذي يعصمكم من الله ويا سوق دي هغه چې بچ کی تاسو د الله د عذاب نه إن أراد بكم سوءا كي رادو كبتا سباندي دا تكليف أو أراد بكم رحمة يا إرادو كبتا سباندي دا رحم كولو الله پیغمبر توي چه دي بوزدلو تووايا كالله تاسو لا شكس در كول غواري أو تاسو تبا كول غواري نو سوك بمبچكي سوك شتي بچ كول غواري نشتي او کاغه پتا سو باندې در رحم را دوږي کامیابی در کوي عزتونه در کوي نو هیڅ کې نشي منع کول الله خو زور ور زاد نو د دین تاسو په تیخ ته نشي بچ کې دی چې موږ به منع مړ کیو دا سازو کچه سوشت ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا او بنمو ميدو اذا زانونو د پاره سوا د الله نه دوستونه مددگار قد يعلم الله المعوقين منكم يقينا بيجني الله منك كونك دا جهاد نستاسنا
سوق دي لا منافقان دي اللي ما تمالون دي بخفلم جهاد نكي نور منكي خباست بكدا دي كان چه بخفلم كارنكي بل منكي والقائلين لإخوانهم أو ينكيوا رنخ فلتا هلم إلينا راشي منتا رازي من سركور كي كيني نبخفل ابنك ونور مراغوار خد دوي سحال دي ولا يأتون البأس إلا قليلا أو نرازي دوي جنگ تا مگر لك نندارو لرازي كلنا كلا بس سر روي سو سد بارا نداري د پاره لکه دا خزه چې کله کله سر رو بشي د بهر حالات معلومه وي نو دې منافقان هم سرونه رویستو چې نداري به کول چې چکر به ولګو چې وروسته به خبرې خو به جوړی کنه دې د پاره به چکر ولګو اشحة علیکم بخل کون کی دی پتا سبان دی دا انتهای بخیلان دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا د خاور بوجی را پشا کړی وی او دای دې کندې را وشته وړي را وړي او دوی به لری نه سنینداری وای کولی الله وی دا مخلوق دی دوم رب خیلان دی مال لگول خو پری دا دی سی مرسته بکیم نه کول فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ نُكَلَ چِرَاشِ يَرَا يَرَا دَسَ د جنگ د مرگ الله د دې انسانانو رب د یوسم په پوي د اوس ناشنا منظر د ویج بیان کړي وی چې کله د راشي یره د مرگ رايتهم ينظرون اليك ان بتدوي لرا ګوري بتاتا تدور اعينهم چې اوړي راوړي بسترګې د دوی كالذي يغشى عليه من الموت پشان داغ سڑی چی بیوشی راگلی پاگ باندی دا مرگ دیسی راستر گیاڑی راڑی لکه زن کدن پی نی راگلی نون دا بیسان چی بکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جیہاد دے یا بے آیت وارو جیہاد با زدین بسا دمو ہوتا او دا ملی ستر گی بیڑاولی اڑاولی راڑاولی اڑاولی راڑاولی لکه زن کدن چی پی راگلی امتحان سورة العنكبوت كده نتير شو كنا الله وزر امتحانونا دي ده پار راولا پا قرآن چه پوش شو كنا پا طول نو خون بدل در كي زكي چه قرآن ده يو بل تفسير كي آغا سورة كي طول دقا مسألة بيان شو چه امتحان رازيم دي ورزيلا چه ده مؤمن و ده منافق بتوله فإذا ذهب الخوف نو كلا چه لعلا شي يرا چه كلا ختم شي جن یرا ختم شو وز د دوی بازار گرم شو سلقوكم بألسنة حداد تکلیف در کی تاسو ته په جبو تیزو سره خبرې خو به سمی کوي یاره دغه پلانی په کې صحیح منډه ونه وله ښه هغه جهاد کې دا به صحابه کرامو ته وي بیا او چې به راووتو د کور نه د ښځې له خوا نه که نه نو بیا به داسې کوم صحابي ولیدو هغه به زخمي شوی مو ویسی تالب پکار وچی دا کافر دی نیولا ہے وجلے دیوی او تالب پکار وچی دیسی دی کار گورت دیسی نو پکار گو پیغمبر وہ نتا اس سرا تا اس لئے پیغمبر خیال نکو او تا دا کسی بے شروع کردے دے خبیصہ دا دا ہر قسم منافق دا عادت تے کاغا کافر منافق دے او کاغا پا مسلمانانو کی اعتقادی منافق عملی منافق تعفن عملی منافق اغم دا کسی کار أشحة على الخير فدس حال كي تديري رسك ونكي دي بمال ده بكي بل صفت چه مال ويني كنا نبيا با كدوية تا پڑي مواد چه خورا تنگي گنا ذكا با دغوية دا امام قتادر رحمه الله ويدا غنیمت تا تقسيم دو پا وقت كي دا طولو نبخيل قوم دا جي او ويدا هر طرف نبچه غوية راكي مال راكا مال بگی دومره راکا مال بگی صادر مال بگی دا سیده کې دریږي اوس کې چغه وي واګه چې کوم بده کار سړی واګه بغلی نه شو یا وې دا وښتنه نو دا ذلیل خلک دغه ټینګ کې پیدا چغه وای او چې کله به وي ير رااله
نو اذا دوی پشان بوزدی لقوم ببل سوکنو بیا اولئیک لم یؤمنو دغا کسانو ایمان ندی روڑی فاحبت الله اعمالهم نو برباد کرل اللہ عملو نددوی وکان ذالک علی اللہ یسیرا او دے داکر پا اللہ باندی اسان یحسبون الاحزاب لم یذهبو گمان کئی دوی پڑلو دا کافرانو باندی چاگوی ندی تلی اللہ چکل پینزل سرزی تقریبا دا حالات دیسی ہو بی اللہ ملائک راو لگل سیلی کافران وشڑل مؤمنانو چگی کری دا اللہ لوی بیان کرا فتح ملاو شوا دوی خون انداری کرو لیکن نو دوی تا بکیم ویلشو روزی روزی واس نو بیام دوی ویلی سر بے ورکارکو یو گو رکی دیشو ولی آڑی تغزی کی منافق بادر نیشی کے دی دے یقینی خبرات او منافق تا بادر ویل لکا شپیت چی ورز وی او رز تشپا وی دا اللہ دوم را دوی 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 کڑی دی شرمولی خزو پشان کڑ کر را سر نای تاو گرا کر یل تو اولاد دوی اکسر بیا رازی او تای روزی روزی که بیا مرالو نمونگ دل تایو ولی سی چل دی و ای یاتی الاحزاب و کچرت راشی دگا دلی کچرت بیا راشی یودو لو انهم بادون فی الاعراب نخوخی دوی ارمان دے چی دوی اسے دے پا باندو کی ولی چی دی جنگون نبچو یسألون عن انبائیکم تپوس بے کولی استاسو دا خبرونو نا باندو کی بے دا کار کولی سی چلو شو سوی تیمڑا کرو خواہ پرونی پی عملو کرا او سبابا کئی دا قسی بے دوی ولو کانو فیکم ما قاتلو الا قلیلا او کچر توی دوی پتاسو کی نو جنگ بناو کڑے دوی مگر لگ اللہ وی نو کوئی بیسا تاسو بیسا کوئی کورونو کی ناس خاندی پریچ را بیس رخوا کی ناسی سب بھی گیا زکر کتے باہر ترہو جی نو جنگ خودے نا کئی الٹا سا کئی خن اقصان جوڑے سورت تو بگی تیر شیو یبغونکم الفتنہ اللہ وی پتاسو کی فتنہ چھے پریدی چی رکھا کور کی ناسی زان لوڈڑے لگو لی سبب انشاءاللہ دی وشتم آیتنا شروع کو او هم دکا موضوع بمخ کی زی او ناشنا تذکر با اللہ دا آگا سڑو کی چا اگا پا مؤمنانو سڑو کی سڑی دی اللہ رب العزت تی منگل طاقت را کی دا آگا دا بندگی کولو او اللہ دی منگ پا ہر قسم امتحان کی کامیاب کی او اللہ سبحانہ وتعالی دی دارو جیز مونا قبولی کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد